صحیح. مطلب پروډکټ هانټینګ تاسو زده کو اوس چې اوس به مونږ سورسینګ زده کو چې مونږ به د یو صحیح. پروډکټ دا ستا سکرین دلته ماته عبید استاد نه ښیي، سکرین دې ماته نه ښیي. لا شیر کړی مې نه دی، اوس زه شیر کوم. ها ها. خو دا به لږ ټیم علي اوس دې کې لږه مسله راغلې ده دغه کې که نه نیټ کې. نیټ کې نه، دا دغه چې کوم دی دا زوم ها. کې. زوم کې شیر خو نه شو راسره که نه. نه نه دی شیر شوی. څه وایي درته ډبل کلیک خو نه غواړي، ډبل ټیپ دا سرچ کړه خو پرې رانه ډبل کلیک ټو انټر فول سکرین. او ډبل کلیک پې وکړه باندې ډبل باندې کوم. او داسې دا موس دغه چې کوم موس دی دا دغه کا دې باندې ډبل کلیک وکړم دې باندې او دا چې کوم اپشن دی تاسو په دې باندې ډبل کلیک وکړم. نه یان کې دا ماس. ته ما ته یو سکرین شاټ راولېږه، ما ته یو تصویر پرېږده. دا ټیم علي خیر دی، دا دغه شي ډایرکټ نه شیر کېږي. دغه شی پې راغلی دی، ګوره درته مې درولې و. په دې باندې ډبل کلیک وکړم دا دغه دی چې پېښې دی ډبل کلیک کړه. ډبل کلیک چې پې وکړم بیا دغه شی ولې دا به د سکرین شاټ هم درولې. راولېږه دا لیکلي دی عبید الله هیز. او بس صحیح شو دا شیر کېږي یو څو منټه اخلي. صحیح ده دا به شیر شي. اوس چې دی زمونږ کلاس چې دی که نه بس کلاس 2 پاتې دي انشاءالله به زموږ کورس چې دی به کمپلیټ شي. دا پروډکټ هانټینګ به مې زده کړو. اوس چې دی د دې پروډکټ چې دي اوس زموږ سپلایر سره کانټیکټ کوو، د دې سپلایر ته به موږ ځان رسوو. دا زموږ طریقه ده. اوس صحیح ده په دې کې موږ صحیح دی. صحیح دی او انشاءالله. څه دغه درته وشو مطلب تا کتاب ویل چې یاره مطلب دا به څنګه شي زه به پرې پوه شم او که نه. اوس تا ته څه پته لګي چې څومره پورې موږ مطلب کار کړی دی په هغې دې پورې خو ته پوهېږي که نه. او چې کوم کار کوم کلاسونه اغوستي دي هغه ما ځان سره تکرار کړي دي، په هغې انشاءالله بیخي پوه یم، هغې کې مشکل نشته راته. انشاءالله داسې به وي که نه چې هغه به ته بل کس ته هم ښودلی شو. دومره پورې زما یقین دی. ها. وایم دومره به وي که نه انشاءالله چې بل کس ته به یې ښودلی شي. نه نه انشاءالله. او بیخي عبید استاد تاسو ماشاءالله لهجه هم ډېره ښه ده او کلاس تاسو چې کوم کلاسونه ما ته راکړي دي هېڅ قسم سوال پکې نشته انشاءالله. بس صحیح ده انشاءالله. زموږ کورس چې دی هغه بس کمپلیټ کېدو والا دی. دا سورسینګ دی نن په دې کلاس کې موږ سورسینګ زده کوو. خو دا سکرین شیر شي یو څو منټه دا سکرین نه شیر کېږي څنګه چل. دا کېږي خیر دا اخلي دې کې اوس دا لږه مسله ده. ما سره نور کلاسونه چې دي هغې کې هم دا مسله کوي. بیا به داسې کوو چې په دغه باندې به اخلو ګوګل میټ کې. ها. انشاءالله صحیح ده. صحیح. زه دې ته به لږ ویټ وکړو دا به ټیک شي اوس انشاءالله. او تاسو یو څه ویلي عبید استاد چې والمارټ باندې هم کار کوو چې څه دې ویلي وو که نه چې هغه او هم ډېر. بالکل اب هم در سره شیر کوم. والمارټ چې دی که نه والمارټ کورس اخیره کې چې اخرنی کلاس زموږ وشي بیا به در سره هغه مکمل کورس چې دی اب هم در سره شیر کوم. اجې ته ګوري یو کلاس که نه او په هغې باندې بیا سټارټ واخیستو احسان الله ورو ډېره زیاته فایده به درکړو که نه. په هغې باندې فی الحال اوس څوک هم کار نه کوي، نه پرې څوک پوهېږي او نه په هغې کې مطلب د پښتو کورس په هغې باندې شته. انشاءالله ما کورس ډیزاین کړی دی، ته به یې وګورې تا ته خپله اندازه وشي په هغې باندې چې تا د هغې مزه ته واخیستله که نه نو ته به ډېر زیات خوشحاله. صحیح ده. صحیح ده. الله دې قدرمن لره. صحیح ده. بس بیا هغه ما سره شیر کړه خبره خیر. سره لازما شیر کړم انشاءالله. او چې بس اوس دا کلاس دا له خیره کمپلیټ شو که نه زمونږ بس دې کې دومره سبق پاتې دی چې مطلب دغه سپلای سره کانټیکټ څنګه وکړو که نه عبید استاد. او پروډکټ به مطلب بیا دا لیست مال کړو. بیا هلته ویر هاوس ته بیا دغه اکاونټ جوړوله دا ټول هغه یې خیره را کمپلیټ کړو که نه. او بس نور ورکې دومره کار نشته. بس پروډکټ دغه چې دی که نه لیسټینګ پاتې دی او بس سورسینګ دی. دا دوه کلاس صحیح ده. انشاءالله. صحیح ده عبید استاد. صحیح. صحیح. سکرین شیر شي که نه دا ولې د نیټ د وجې نه شیر کېږي؟ نیټ کمزوري څه نه چل نه دی؟ نه نه دې زوم کې اوس لږه مسله راغلې ده دې کې اوس دومره یي که نه چې کله مخکې به مونږ داسې کوو چې ډایرکټ به سکرین هم شیر کېدو اوس سکرین هم نه شیر کېږي زر. او بله دا مسله کوي چې دغه چې کله مطلب 40 منټه پوره شي که نه نو دا کټ شي نو بیا به ورته 9 منټه بیا ویټ کړي
نو دا او لکه مثلا نهه منټه دغه کې ورته صبر کې، نو دا ورکې اه مثلا نو د خپله کوشش کوم بس دې نه اورو بیا به په دغه باندې اخلو، ګوګل میټ باندې صحیح ده. هغې باندې صحیح ډایرکټ مثلا نه زه نن به په دې باندې کلاس وایم انشاءالله. صحیح ده ان شاء الله صحیح. نور څه حالات دي بعد استاد پیښور کې خو دا سکرین شیر شو. سکرین شیر شو. ها او بس کلاس دې دغه کلاس صحیح ده. استاد کمپیوټر سکرین لپټاپ سکرین راغی ماته لکه صحیح ده دا کنه، اوس شو کېږي درته ها ښکاري درته زما سکرین درته ښکاري. ستا سکرین نو ستا سکرین خو مطلب دغه دی راغی خو کلاس چې کوم دی نه شروع کې هغه پیج نه دی راغلی نه کنه. نه خیر رحمان نه دی دا کړی بس سٹارټ صحیح. صحیح صحیح ها شو صحیح. احسان الله ورور اوس به داسې کوو کنه چې موږ به څه کوو، پروډکټ هانټینګ به موږ کوو. پروډکټ سورسینګ صحیح شو. پروډکټ سورسنګ سورسینګ به موږ داسې کوو کنه چې لومبی مطلب موږ څه وکړو، کرایټیریا ته وپېژندله، د هغې او کرایټیریا مطابق ته لګیا شولې او د ځان لپاره د پروډکټ پیدا کړو بالکل په هغې کرایټیریا باندې مکمله صحیح شو. صحیح شو وینینګ پروډکټ تا ته خو دومره صحیح پته ولګېده. اوس به موږ څه کوو، اوس به موږ د دې پروډکټ سپلایر پیدا کړو، د دې پروډکټ برانډ به موږ پیدا کړو. نو د دې څه شاباش. طریقه ده، د دې موږ سره دوه طریقې دي. یو داسې وي که نه احسان الله رو د پروډکټ ریکارډینګ خو روان دی به استاد کنه وبخه. او روان دي انشاءالله بیا چک کوو. او صحیح ده صحیح روان دي صحیح. د پروډکټ سورسینګ چې دی موږ سره دوه طریقې دي. هم څو طریقې دي؟ دوه. دوه طریقې. یو چې دی که نه چې ته به مطلب په امازون باندې لګیا شي او په امازون کې به د ځان لپاره یو پروډکټ وګوري لکه دا څنګه چې موږ کوو. صحیح وین شو پروډکټ تا پیدا کو د هغې نه بعد به بیا ته د دې سپلایر ګوري. یو دا طریقه ده صحیح ٹھیک شو شو. بله دا طریقه ده صحیح شو موږ سره چې ته به ډایرکټ سپلایر سره کانټیکټ وکړې، سپلایر سره به کانټیکټ وکړې، تا ته پته نشته چې د سره کوم پروډکټس مطلب تا ورسره هم. کانټیکټ وکړو او هغه به تا ته شیټ درکړي. ها اول مطلب سپلایر سره تا کانټیکټ وکړو د هغې نه بعد به بیا ته د سپلایر چې کوم شیټ درکړي په هغې کې به ته د ځان لپاره وینینګ پروډکټ ګورو. پوه شوې زما صحیح په شو خبره باندې؟ یو صحیح دا شو او طریقه بالکل شوه چې اول به موږ پروډکټ ګورو او بیا به سپلایر ګورو. بله دا طریقه ده موږ سره چې اول به موږ سپلایر ګورو او بیا به موږ هغې کې پروډکټ ګورو. دا دواړه طریقې درته زه ښیم. دواړه طریقې دي. صحیح ده که نه؟ صحیح ده ها لومبی موږ په دې باندې ځان پوه کوو چې یاره اول موږ سره فار ایگزامپل یو پروډکټ موږ فایند اوټ کړو. زه خبرې کوم زه درته وښیم. هغه څه نه. سکرین ښکاري که نه؟ افکار یا ها اول موږ دا زده کوو چې مطلب چې کله موږ یو پروډکټ پیدا کړو، یو پروډکټ موږ فایند اوټ کړو، د هغې سپلایر به موږ څنګه معلومو. ٹھیک هم. شو. بیا د هغې نه بعد دا صحیح زده کوو چې یاره اول موږ پروډکټ فایند اوټ کړو، اول موږ پروډکټ چې دی پیدا کړو، اوس موږ سپلایر ګورو. د دې نه بعد موږ د دې سپلایر ګورو. یو دا طریقه ده، اول به موږ دا طریقه زده کوو. بله موږ سره دا صحیح طریقه ده چې اول به موږ سپلایر ګورو او بیا به موږ څه کوو، بیا به موږ د هغې سره پروډکټس کوو. صحیح ها لکه مثال موږ به داسې وکړو که نه صبر وکړه، داسې یو پروډکټ چې برانډ وي دا جنریک به بیا وروسته ګورو. دا مثال یو پروډکټ دی احسان الله رو صحیح ده. اه اه صحیح ده یو مشهور مطلب برانډ دی دا مطلب دا اه
شیمپو یا صابون وغیرہ دا میری برانډ ٹھیک شو. اوس چې مثال دا پروډکټ چې دا تا پیدا کړ ٹھیک ده. ها صحیح دی. دا پروډکټ بالکل ستا د کرایټیریا مطابق دی وینینګ پروډکټ. صحیح صحیح دی. دا چې کومه کرایټیریا دا ټوله په دې باندې اپلای کیږي. اوس به موږ بالکل اوس به موږ د دې سپلایر ګورو د دې سورسینګ. صحیح. نو د سورسینګ موږ سره ډېر زیاتې طریقې دي ٹھیک شو. دلته ته کتلی شي د دې څه نوم دی د دې د برانډ ډب ډو ډو صحیح شو. لومبی موږ داسې کوو که نه چې موږ سپلای د دې برانډ سره کانټیکټ کوو ښه ٹھیک شو. د دې برانډ ته ځان رسو او موږ ورته وایو برانډ سره برانډ ته موږ اپروچ کوو هغې ته موږ وایو چې زموږ دا پروډکټ چې دی دا زموږ په کار دی او هغې نه موږ پرچیز کوو. نو دې دا طریقه ده چې ته به څه وکړې ګوګل ته به راشي ګوګل ښه ته ګوګل دې ښه اوپن کو همدا ډب چې دی دا دی ګور دې سایټ ته دا کتلی شي دلته کافي په دې باندې به څه وکړي دا به اټومیټک کافي شي تا سره. صحیح شو. نوم دې کافي کو د دې ځای نه. اوس به ته څه کې ګوګل ته راشي ګوره ورته ګوګل ته رالې دا به دلته پیسټ ډب صحیح شو. ډب صحیح شو. صحیح شو. برانډ ان یو ای ای موږ ورته وایو چې موږ ته د ډب برانډ په یو ای ای کې شاباس. اوس ګوره ورته ته به د برانډ ویب سایټ څنګه معلومې چې دا اوس د برانډ دی کې تا ته بلا شی دغه رالل ګوره ښایي بلا شی ویب سایټ راله ګوره دا دی په ټاپ ورکې دا رالی دا ډېر شی ویب سایټ دی دې کې سړی کنفیوز کېږي چېره په دې کې اوس برانډ کم یو دی د صحیح برانډ ده. خپل ویب سایټ چې دی افیشیل ویب سایټ کم یو دی. نو د دې دا طریقه ده چې کله هم ته د دې د برانډ څه نوم دی ډب ها د برانډ څه نوم دی دلته ته کتلی شي دا دی ډو ډو صحیح ده که نه. دا چې دی او د برانډ چې کوم نوم وي که نه د هغې ویب سایټ به هم د هغې په نوم وي او مخ په نوم باندې به د هغې ویب سایټ وي. اوس دلته ته کتلی شي دلته چې دی که نه دا دی دا نیم دی که نه ډب دی که نه دلته ته وګوره دلته څه لیکل شوي دي دلته څه بل نوم دی ډسټریبیوشن خو دلته یې پته هم لګي چې یاره دا یو ډسټریبیوټر دی دا دغه نه دی خپله برانډ نه دی. دلته ته کتلی شي ډب ماسک اینډ سیرم ډبلیو زردارې دلته څه نیم دی د دې www ډاټ بی اګین بګلې دې شي دي بی اګیلري ډاټ کام دا هم نه دی. اوس دلته ته وګوره www ډاټ ډو ډاټ کام عربیه دا دی او که نه دی که نه عربیه دا دی که نه همدا دی وګوره د دې په نوم دی ګوره د برانډ چې کوم نوم دی که نه ویب سایټ همدا دی په هماغه نوم دی سیم هماغه نه دی. نو ته پوه شه چې دا د برانډ خپل ویب سایټ دی صحیح ده که نه. لکه د څه نه موږ ته پته به لګېږي دا چې دا اوس د دې برانډ دلته بیا استاد دلته پیسې ډبل د www ډاټ ډب چې راغلی که نه ډب وګوره ویب سایټ کې به د دې نوم دی دلته ته وګوره دې سره هم دی ګوره ښه دلته دی www ډاټ GHdistribution.com بدل نیم دی د ډب نوم ورکړي نشته ویب سایټ کې دا برانډ نه دی ستا دا خبره نه دی برانډ دا اوس یو ډسټریبیوټر دی دلته دی که نه www ډاټ ډسټریبیوټر څه مطلب ویل استاد ډسټریبیوټر تاسو ته ما ویلي که نه ډسټریبیوټر دی ته و چې هغه به د برانډ سره کنیکټ وي برانډ به هغې ته سامان ورکوي خپله به یې نه جوړوي هغه به د برانډ پروډکټ چې دي هغه به خرڅوي مطلب برانډ ته به کار کوي. ښه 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 صحیح صحیح ده که نه. صحیح شو. دلته ته وګوره دلته هم چې دی که نه www ډاټ BAGallery.com دا هم نه دی. دلته ته وګورې www ډاټ ډب ډب ډاټ کام دا چې دی دا اوس د برانډ ویب سایټ دی ته به څه صحیح ده. دې ته به دا مونږ اوپن صحیح شو. د برانډ مونږ دې سره کنیکټ کېږو وګوره صحیح شو. دا ویب سایټ دی افیشیل د برانډ ویب سایټ دی. اوس به مونږ څه کوو اوس به مونږ دې سره مونږ کانټیکټ کوو د دې سره مونږ کانټیکټ کوو او دې ته مونږ وایو خو ته به یو کار کې ته به داسې کې که نه لکه فار ایگزامپل دا پروډکټ دی دا
ته چې کله دینه پرچیزینګ کې کنه اول خو به ته دې سره کانټیکټ کې او لومبه موږ دې سره کانټیکټ کوو چې کانټیکټ به موږ څنګه کوو ګوره دا د برانډ ویب سایټ چې کله ته اوپن کې صحیح شو دا مین ویب سایټ دی اوس به موږ دې ها سره کانټیکټ څنګه کوو دې برانډ ته موږ څنګه رسېږو نو صحیح شو. ته به دا سکرول کې راشي کته به راشي کته صحیح شو. صحیح شو سکرول ډاون به کې راشي ګور دې سره پروډکټ سیریز ښکاري تا ته دلته څه لیکل شوي دي کانټیکټ اس. کانټیکټ اس ته په دې باندې کلیک ګوره ورته ګوره دا وګوره دا د یو ای نمبر دی دا د کیسې نمبر دی صحیح شو ورلډ وایډ دا ټول کانټیکټ او د دې نه ته څه کولی شي د دې نه ته دلته ډایرکټ دی دې ته ایمیل کولی شي ها ایمیل دا فیل کې خپل نوم لاست نیم مطلب خپل نوم چې دی که نه احسان او دلته د الله نوم چې ورسره کوم دی احسان الله صحیح شو فون ایمیل ایډرس ستا چې کوم ایمیل ایډرس وي دلته صحیح شو. فون نمبر او دلته به ته یو ټمپلیټ ولیکې مطلب په چیټ جی پی ټي باندې جوړ کړه چې یاره زه برانډ سره کانټیکټ کول غواړم ما ته داسې یو پروفیشنل دغه راکړه که نه ټمپلیټ داسې یو میسج چې زه هغې ته لیږم چې ما ته اپروول راکړي ته به هغه ته ولیکې چې یاره زه زما نوم چې دی دا دی او زما د کمپنۍ نوم چې دی هغه دا دی که نه ټول ډیټیل به ورته ولیکې او زه ستا په پروډکټ کې چې دی زه انټرسټډ یم او لکه عام چې ته څنګه یو دکاندار ته ورشي یو د خپل دغه لپاره سامان اخلي که نه دکان لپاره هغه داسې کنوینس کوې که نه هغه سره ته خبرې کوې چې یاره زما خپل پلاني کې زما دکان دی ٹھیک شو او زه غواړم چې یاره مطلب ستا سره زه یو بزنس ریلیشن جوړ کړم تاسو صحیح ده نو صحیح شو. مطلب دومره مقدار کې زما دا پروډکټ پکار دی او ته به هغه څه وي چې ستا څه ریکوایرمنټ دا ټول ډیټیل به تل تپوس کړي او بیا به څه وکړي سبمیټ ستا ایمیل به هغې ته ورشي ٹھیک شو هغه ته ولاړ شو. ستا ایمیل به هغه ته ورشي بیا به وګوري هغه که مطلب د هغه خوښه ده چې تا ته اپروول درکوي او که نه خو څومره چې ستا کمیونیکیشن نه دی برانډ سره چې کوې څومره تا ښه طریقې سره کنوینس کولی شو څومره ستا سترونګ و ٹھیک شو هغومره چې دی چانس زیات ډېر دی چې تا ته د هغه درکړي اپروول درکړي خو دا ډب چې دی دا خو یو غټ برانډ دی دا چا ته داسې په اسانه سره اپروول نه ورکوي بله دویم خبره دا ده چې کله ته په یو ای کې کار کې په انډیویژوال اکاونټ باندې ٹھیک شو نو برانډ چې دی برانډ تا ته دغه نه درکوي اپروول نه درکوي ته یې ولې د هغې وجه دا ده چې ستا کمپنۍ نه وي رجسټر نو چې ته کله هم برانډ سره کنټیکټ وکړې به تا ته وایي چې ستا د کمپنۍ ډیټیلز ما ته راکړي چې ستا کمپنۍ نه وي انډیویجوال اکاونټ خو داسې وي چې ته یو عام اکاونټ باندې کار کوې بغیر د کمپنۍ نه ستا کمپنۍ رجسټر نه وي او ته په هغې باندې کار کوې ٹھیک شو نو ستا چې کله کمپنۍ نه وي رجسټر نو برانډ تا ته اپروول نه درکوي ٹھیک شو نو دا صرف یو طریقه ده انشاءالله که بیا مطلب تا کمپنۍ رجسټر کړه ان فیوچر کې نو په دې طریقې سره به ته کار کوې اوس درته زه ښیم چې یاره کمپنۍ دې نه وي رجسټر بیا به ته څنګه اپروول اخلي اول موږ برانډ سره کنټیکټ کوو صحیح شو د برانډ سره به موږ په کومې طریقې سره کنټیکټ کوو دا درته ښیم صحیح ده د دې نه بعد بیا زه تاته دا طریقه ښیم چې یاره زموږ کمپنۍ نه وي رجسټر نو موږ به څنګه پروډکټ د ځان لپاره پیدا کوو ٹھیک شو صحیح ده صحیح یو طریقه را ده کنټیکټ کولو ښه یو خو دا شو پوه شو په دې باندې او بس دا کانټیکټ باندې پوه شو ها بل دا طریقه ده ګوره همدا برانډ بل برانډ مې پیدا کړو لکه مطلب کول ګیس کول بالکل اسانه دی ښه احسان الله کنټیکټ تا خو آلریډي مطلب علي بابا باندې کار کړی دی صحیح ده صحیح شو اوس چې دی موږ سره فار ایگزامپل دا پروډکټ دا پروډکټ دی د دې برانډ سره اوس موږ څنګه کنټیکټ کوو د دې د برانډ نوم دی کولګیټ کولګیټ صحیح شو دلته لږ نیټ ایشو ده صبر کوه دا نیم به مې راکاپي کوي دا دی صحیح دلته به راشو
او دا پیسټ دا ګورداري کولګیټ برانډ اینڈ یو ای ٹھیک شو او صحیح شو. دلته کتلی شي www.com کولګیټ. او دا د برانډ خپل ویب سایټ دغه دی کنه ویب سایټ دی کنه دلته کلاند ته وګورئ کنه دا نور چې دي دا ډسټریبیوټر دي ګوره www.fakhruddin.com دې سره باندې دې پروډکټ دي خو دا خپل صحیح. نه دی دلته که چېرته وګورئ ګورداري کنه کولګیټ ټوث پیسټ او دلته وګوره کیر دا خپل برانډ نه دی مطلب. دا برانډ نه دی نو دغه دی دا لومبی چې دی دا دا اوپن کړي خو چې کله ته برانډ نه پرچیزینګ کې راغی یو طریقه دا ده کنه ته به د یو څو خیال ساتي ها ها ګوره دا برانډ کنټیکټ دی کې ګوره لاندې به ته راشي دلته وګوره څه لیکل شوي دي کانټیکټ اس. کنټیکټ د ټول نه ښه طریقه دا دی احسان الله روم کنه چې ته وایې چې یاره ما ته د برانډ اپروول راسي یو خو دا ایمیل دی ایمیل ورته ته وکړه چې کله د ایمیل کو تا ته د برانډ د سایډ نه څه ریسپانس میلاو نه شو تا ته جواب ورنه کړو نو بیا ته داسې کوشش وکړه که نه چې کال ورته ډایرکټ وکړې دا د فون نمبر چې دا دواړه کارونه تا کول که نه ایمیل اول ایمیل او بیا کال تا ته به ډېر ښه ریزلټ ټیک ده بل به ته ځان ته یو ټیم وګورې چې مطلب په کم ټایم کې چې دی برانډ سره کانټیکټ کول پکار دي لکه داسې خو نه چې هر ټایم ته ماسخوتن ورته ایمیل کې یا د دې خپل ټایم مطلب سهار ټایم یو ای کې داسې وي تقریبا چې داسې وي د سهار 8 نه تر 6 بجو پورې دوی په لاین د هغې نه بعد چې دی بیا تا ته ریسپانس نه نو که په صحیح ټایم کې تا دې سره کانټیکټ کوو نو بیا ډېر زیات چانس دی چې ته د دوی ټایم معلوم شي داسې نه چې ته ورسره په داسې ټایم کې د کانټیکټ ایمیل ورته کې چې د دوی چوټي وي تا ته نه میلاوي ته به ګورې چې په کوم ټایم کې دوی اویلیبل وي په کوم ټایم کې دوی په لاین وي مطلب سهار 8 نه تر 6 بجو پورې دې په میانځ کې څه ډېر کار کوي که د دې نه ډېر لیټ ورته کړو بیا به تا ته ریسپانس نه میلاوي بل دا کار کوه چې اول برانډ ته ایمیل کوه او د هغې نه بعد ورته که جواب درته میلاو نه شو بیا ورته لازما کال کوه ټیک شو نو تا ته به ښه ریزلټ میلاویږي دغه دا امکان ډېر زیات شته چې تا ته اپروول درکړي چې کله تا ته اپروول درکړي هغه به تا سره یو شیټ شیر کړي پرایس شیټ چې ورته وایي په هغې کې به د پروډکټ ټول ډیټیلز موجود وي چې څومره پروډکټ وي برانډ سره هغه په شیټ کې ایډ کړي وي په هغې کې به یو پي سي یا ایس ان نمبر به وي او هغې ته به پرایس لیکل شوی چې یاره هول سیل پرایس څومره دی ته بیا ون بای ون هغه ګوري په دغه باندې څه ورته وایي په امازون باندې ټیک ده او مطلب خپل داسې پروډکټ ورته ګوري چې افطاري کرایټیریا مطابق وي او پروفیټ ورکړي صحیح ده ته دا طریقه هم ښیم صبر وکړه هغه هم مخکې دغه کوو چېرې موږ به د ځان لپاره پروډکټ مطلب موږ ته به څنګه پته لګي چېرې دې پروډکټ کې زموږ لپاره پروفیټ شته او که نه ٹھیک شو ویننګ پروډکټ لکه مطلب یو پروډکټ خو تا پیدا کړو خو ستا د کرایټیریا مطابق دی برانډ هم تا ته اپروول درکړي اوس مطلب ته به دا هم ګوري که نه چېرې دې پروډکټ کې زما لپاره څه پروفیټ شته او که نه څه ګټه ورکې شته او که نه هغه موږ څنګه معلوموو نو هغه هم درله صحیح ده ها دا په دې باندې خو ته پوه شوې که نه چې دا څو کانټیکټ باندې پوه شو دا کانټیکټ شو دا موږ برانډ سره کانټیکټ کوو اوس چې دی سپلایر سره څنګه کانټیکټ کوو سپلایر سره سپلایر سره داسې کوو که نه لکه مثال همدا ډب دی صحیح شو چې کله ته سپلایر سره کانټیکټ کوې نو بیا امکان شته دی که نه احسان الله روز چې تا ته بغیر د دغه نه مطلب داسې ډېر سپلایر دي چې هغه تا ته بغیر د مطلب ستا کمپني نه وي رجسټر او تا ته اپروول درکړي شته دی داسې ډېر سپلایر دي بس ته کوشش کوه چې کله ته په انډیویژوال اکاونټ باندې کار کوې نو ته سپلایر سره کانټیکټ کوې سپلایر چې دي نو امکان شته اکثر ډېر سپلایر دي چې هغه به تا نه دغه غواړي هغه ستا نه که دغه غواړي چې کمپني ډیټیلز به نه غواړي خو داسې پکې شته چې تا ته بغیر د دغه نه تا ته اپروول درکړي تا ته خپل پروډکټ کوي صحیح ده سپلایر سره موږ څنګه کانټیکټ کوو لکه ډب دی ډب سپلایر ګوره ورته
سپلایر ان یو اے ای. اوس برانډ ته موږ ډایرکټ اپروچ نه کوو، اوس یې د دې برانډ چې کوم سپلایر دی هغې ته موږ اپروچ کوو. دلته ته وګوره ګلوبل سور دا چې دی دا څه دی دا سپلایر دی ٹھیک شو. دا به موږ اوپن کړو ګوره ده سره به د ډب پروډکټ ډېر زیات. بل دې ته وګوره جی ایچ کیو ایچ ډسټریبیوشن دا یو ډسټریبیوټر دی. دا به اوپن کړو. دا چې دی خپله دا برانډ دی دا موږ نه اوپن کړو. دا چې دی ډب ان یو ای ټاپ ډیلرز اینڈ سپلایر دا به اوپن کړو. دا ګوره ښه دا چې اوس موږ اوپن کړو دې سره به دغه ډېر زیات پروډکټس دي د همدې ډب به سره پروډکټ دي. ګوره خو ته به یو کوشش دلته به د یو خبرې خیال ساتې صبر ته درته ګوره ښه دا سپلایر نه سپلایر کې یو دا ګټه وي که نه احسان الله رو چې کله ته سپلایر نه اپروول واخلي که نه سپلایر تا سره خپل شیټ شیر کړي. ګوره دې ته وګوره دلته پرایس هم ورته لیکل شوی دی. ګوره ضروري نه ده چې تا کوم پروډکټ سرچ کړی دی مثال دا پروډکټ مثال دا کولګیټ دی چېرې دې سپلایر سره دی همدا پروډکټ کله چې دا سپلایر تا ته اپروول درکړي که نه دا ٹھیک شو ده سره بلا شي پروډکټس دي نور هغه ته وګوره مطلب تا ته شیټ درکړو تا ته چې ما سره دا پروډکټس تا په امازون اول نه دي کتلي ته داسې وکړه چې د چې تا ته کوم شیټ درکړو ٹھیک شو یو پروډکټ چې دی دا ته په دغه باندې وګوره په امازون کېدی شي لکه مطلب ډایرکټ دا دې پروډکټ باندې ستا نظر ولګېده دا دی ٹھیک شو ته داسې وکړه که نه چې اول ته وګوره چې یاره د دې دا پروډکټ داسې اوپن کړه دا دې اوپن کړو ته داسې وګوره ته نمبر وروپایلو هلو پوه نه شوم بیا څه اواز داسې بند شو. اوس زما اواز اورئ او دا پروډکټ دې اوپن کو بیا مطلب امدا ضروري اوس نه ده که نه چې مطلب تا په امازون باندې یو پروډکټ ولیدو او تا بیا سپلایر سره ګورې چې کله تا ته سپلایر شیټ درکړي په هغه کې بلا شي پروډکټ ټیک ده صحیح شو ته وکړه داسې وګوره لکه مطلب دا پروډکټ تا اوپن کو سپلایر سره ډایرکټ ټیک ده ته پرایس هم درته دلته شو کېږي ته د هغې ایسن نمبر راواله ایسن صحیح شو دلته ته وګوره یا ایسن یا یو پی سي نمبر به وي ورسره ٹھیک شو یو پی سي نمبر هم ایسن کوم نمبر دلته ایسن نمبر خو لیکلی دی ایسن نمبر اوس دلته نشته د دې یو پی سي هم نشته ٹھیک شو بیا ته داسې وکړه چې ته د دې دا راکاپي کړه دا ټایټل نه دی دلته دا دې کاپي کو دا راواله داسې دا راواله دلته دا سرچ کړه لکه مطلب وګوره د ځان لپاره داسې دې کې به ډېر پروډکټ یو پروډکټ چې دی ته هغه داسې چک کړه یاره دا پروډکټ به زموږ د کرایټیریا مطابق نه وي نو مطلب خو پروډکټ و بس دا پروډکټ یې پرچیز کړه برانډ نه تا ته پکې دغه میلاوېدو تا ته پروفټ پکې تا ته پاتې کېدو د هغې مطلب ستا د کرایټیریا مطابق بس دا پروډکټ هم ستا لپاره مطلب ښه دی کله تا ته یو سپلایر ګوره دا پروډکټ که ایسن نو ایسن ډایرکټ کاپي که تا ته به هماغه پروډکټ راشي که ایسن نو یو پی سي که یو پی سي کوډ هم نو بیا چې دی دا ټایټل چې دی په هغې باندې به ته پروډکټ ګورې مطلب سپلایر تا ته شیټ درکړي یا داسې ویب سایټ دی په هغې کې وي دا ټایټل کاپي کوه او هلته یې دغه کوه پیسټ کوه بیا به ته څه کې چې کله ته پروډکټ دې وکتو ته به دا پروډکټ هغې سره میچ کړي چېرې مطلب دا څومره پروډکټ دی څومره دی 500 ملي دی صحیح شو ایم ایل دی او څومره دی 1 لیټر دی صحیح هلته به ته هغې پروډکټ سره میچ کړي که مطلب دا پروډکټ و سپلایر سره دا پروډکټ مطلب دلته درې څه پرایس دی
10. په امازون کې به هم دا پروډکټ پیدا کړي، پرایس به یې وګورئ. مطلب دلته تا سره سپلایر سره په $10 باندې ملاویږي، په امازون کې په $60 باندې خرڅېږي، او بالکل سیلم سره کرایټیریا بالکل زبردست هر څه ټیک دي. دا پروډکټ ته پرچیز کړئ. زما په خبره پوهېږي احسان الله رو؟ اوه ښه. بور خو نه یې؟ نه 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 نه. اوس خیر دی، اوس به ته نور هم پوه شي، صحیح ده. اوس ها. به پوه شې. بس ته صرف دومره یاد ساته چې سپلایر به موږ څنګه پیدا کړو. اوس دې زه پوه کوم چې یاره د دې نه بعد دغه طریقه راته زه اوس ښیم چې یاره موږ به اول د مطلب د سپلایر پیدا کوو او بیا به هغې سره وروسته پروډکټ وګورو. دا طریقه راته زه وروسته کوم. اوس کنفیوز کېږم، ما ته پته ده. صحیح. صحیح ده که الله شارکه. او ګوره. چې داسې اسانه مطلب هغه برانډ خو زمونږ یاد کو بجا سپلایر سره کنټیکټ وکړو مال سره وکړو بس ته او دا بس. یاد سره ګوره، زه درته سمپل طریقه ده. همدارې اول تا برانډ پیدا کړو، صحیح شو، په هغې خو پوه شو. برانډ او باغی څنګه راوباسو، هغې سره موږ کانټیکټ څنګه کوو، په هغې باندې پوه شوې. اوس چې او باغی پوه شوم. دې برانډ چې کوم سپلایر دی هغه به موږ څنګه پیدا کړو. په دا طریقه ګوره، اول هغه موږ کولا کړو. ګوره دا مې یو سپلایر دی د برانډ، ګوره ها دا موږ اوپن کړو. بل سپلایر سره داسې وي که نه احسان الله رو، دې سره د مختلف برانډ پروډکټ دې سره مطلب صرف د دغه پروډکټ ورسره نه وي، مطلب لکه د ډب د سره به کولګیټ هم وي، د سره به نور هم بلا شي برانډ وي د هغې پروډکټ به سره وي. چې کله تا ته مطلب یو ښه سپلایر میلاو شي، یو ښه ډسټریبیوټر تا ته میلاو شو که نه، نو هغه بیا د برانډ نه ښه پوهېږي تا ته، ځکه هغې سره بل ها. برانډ سره خو مطلب یو څو پروډکټ وي، مطلب داسې، صحیح ده. او سپلایر سره بیا په زرګونو پروډکټ هغه سره بیار شي. هغې سره ډېر زیات وي. لکه هغه یو برانډ سره کار نه کوي، هغه مختلف برانډ سره کار کوي. هغه سره به کولګیټ هم وي، هغې سره به ډب هم وي، داسې به سره نور بلا شي پروډکټ چې تا ته ښه سپلایر میلاو شي، ښه ډسټریبیوټر تا ته میلاو شي، صحیح ده. دا صحیح. فکره ته به څه کوې، مطلب هماغه د برانډ نوم چې دی هغه به سرچ کړي او سره به څه ولیکي، مطلب سپلایر دغه سپلایر ان یو ای، کولګیټ سپلایر ان یو ای، دغه رنګ چې هر یو برانډ وي د هغې نوم چې دی هغه سرچ کړي، او چې کومه ویب سایټ تا ته راځي او د دغه سپلایر ون بای ون چې دی هغه به ته داسې اوپن کړې، دې ته وګوره احسان الله او د کانټیکټ هماغه طریقه ده. بل دې کې وایي د یو ای هغه کې د ټول نه ښه دغه دا ریاکشن موږ سره دا دی که نه احسان الله رو. دلته څه دي؟ دا واتس اپ نه ده. واتس اپ باندې تا سره کانټیکټ کوي. ته کوشش کوه چې ها دې په واتس اپ باندې کانټیکټ کړي، ډایرکټ ورته کال هم کولی شي، او ها ډېر زیات فرینډلی، ډېر زبردست ریپلی تا ته درکړي. دا طریقه ده مثلا. ها. ټیک شو، په دې باندې ته پوه شو چې یاره صحیح. موږ به سپلایر سره څنګه کار کوو، دغه رنګې موږ به دغه سره څنګه کار کوو، برانډ ته به صحیح. موږ ټیک شو. اوس چې دی او بالکل. بله طریقه موږ سره دا ده چې دا خو سپلایر شو، ډسټریبیوټر شو. اوس به موږ څه کوو، ګوره همدا دی کولګیټ. ګوره ته داسې ورکوه، کیورډ ډېر زیات یوز کوه، چې څومره کیورډ سره راکې که نه نو تا ته به او ملاویږي. لکه تا ته ما ویلي چې ډسټریبیوټر، هول سیلر، دا ګوره اول موږ څه سرچ کوو، ډب برانډ، بیا موږ څه وکړو ډب سپلایر، اوس به موږ څه وکړو کولګیټ څه شي، کولګیټ ډسټریبیوټر. ډیسټریبیوشن. یو ای او چې څومره د کولګیټ چې څومره ډسټریبیوټر ټول به تا ته راځي، ها. صحیح ده که نه. صحیح. ګوره دا چې دی ګوره فخرالدین، دا د ټول نه زبردست ډسټریبیوټر دی په یو ای کې. دا موږ اوپن کړو، دا وګوره کوم پروډکټ دی ورسره، کولګیټ. کولګیټ. وګوره دې سره ده سره نه دي احسان الله روز، ده سره ها. بلا شي پروډکټ دي، ها ها. ده سره بلا شي برانډ دي. ګوره د برانډ دا د دلته شو شي چې دا څومره برانډ سره کار کوي. ګوره دا وګوره، دې ته وګوره، ها احسان الله روز
برانډ نیم بلو فیلینګ بانک دې ته وګوره. دا دې ټول سره برانډ دي. دغه تا ته اپروول درکو کنه ستا د سره مطلب دغه ته ضرورت نه لري چې ته بل برانډ سره کار وکړې او ټول سره خپل برانډ دې ته وګوره. یو نه دی ها چې یو د سلو نه به زیات د سلو نه زیات وي ګوره. بالکل صحیح. دې ته وګوره سپلایر کې دا کار دی ډسټریبیوټر سپلایر کې. हम्म. ٹھیک شو په دې طریقې سره सही. څنګه کانټیکټ کې ګور دې ته وګوره. دا یو واتس اپ نمبر دی واتس اپ مو کولای شئ دلته کته راشي کانټیکټ باندې کلیک وکړئ دا دی ګور دا ایمیل دی او دا چې دی مارکیټینګ فون نمبر دا ټول هر څه چې دی دا به تاسو شو کیږي. सही. دا څه شی دا دلته خپل نیم ولیکي ایمیل کې ورته کله کې ویب سایټ فول نیم او دلته ایمیل فون نمبر او دلته میسج ټمپلیټ به لیکلي او به ډایرکټ سبمیټ کړي دا ایمیل کې دی ته ګورئ. ٹھیک شو او کوشش به ته دا کې کنه ساوند لارو چې په سٹارټ کې په انډیویډوال اکاونټ باندې به څه کې ته به هغه سره کانټیکټ وکړي برانډ سره به ډایرکټ کانټیکټ وکړي ته کوشش کوه چې سپلایر سره کانټیکټ صحیح ده کنه. هلو تا स्क्रीन بیا बंद है. صبر وکړه. نن درس هم سخت دی او زه لا نت کې هم لږ داسې ګډه وډه معامله ده. خدای دې خیر کړي. الله به خیر کې جا الله به خیر کې ان شاء الله چې ها احسان الله ورور داسې به کوو که نه ها. چې کله ته برانډ سره کنټیکټ وکړې برانډ سره صحیح ده نو برانډ سره مطلب 80% یا 90% دا چانس دی چې دغه پروډکټ ورسره میلاو بشي او که نه وي ورسره مطلب دا به صحیح. داسې وي که نه چې یاره دا پروډکټ دا به آوټ اف سټاک وي دا خبره شوه. بله خبره دا ده چې کله ته سپلایر سره کنټیکټ کې نو بیا به ته ډېر زیات احتیاط کې په هغې کې ټیک شو. صحیح. بیا به ته داسې کې چې دا پروډکټ هغې سره ګورې نو ته به د پروډکټ به بالکل میچ کې د هغې وزن د هغې کلر د هغې هر څه چې دي هغه به د سپلایر پروډکټ سره میچ کې چې کوم په امازون باندې دي او کوم سپلایر سره دي ته په دې کې ډېر زیات احتیاط کوو. صحیح ده دې کې صرف دا خبره نور ور کې هېڅ هم نشته دی بس صرف میچ پروډکټ چې دی هغه میچ کې چې کله سورسینګ کې بل چې دی ته به داسې کې بل به داسې کې چې ته به په انډیویجوال اکاونټ باندې به ته برانډ سره کنټیکټ نه کړې ته کوشش کوه چې ته د هغې چې کوم سپلایرز دي هغې سره کنټیکټ وکړه. ټیک شو دا خبرې چې دي دا به ته یاد ساتې. صحیح ده. د دې نه بعد به مونږ داسې کوو که نه چې دا خو مونږ دغه وکړو بل به ته داسې کې چې ته به کیورډز یوز کړې داسې لکه مطلب اول چې دی پروډکټ ته وګوره سپلایر سره مطلب دغه چې دی کولګیټ شو که نه کولګیټ سپلایر ان یو ای دا ریسرچ کو هغه ټول ته وګوره ځان یو یو دغه چې دی ویب سایټ چې دی هغه ته اوپن کړه هغې سره کنټیکټ وکړه د هغې نه بعد چې دی ته داسې وکړه همدا پروډکټ چې دی بله طریقه دا ده چې ته داسې وکړه مطلب کولګیټ ډسټریبیوټر تا سرچ کو کنه سپلایر دې نه بعد ته سرچ کړه ډسټریبیوټر کولګیټ ډسټریبیوټر ان یو ای د په دې طریقې سره ته یو یو دغه سره سپلایر سره کنټیکټ وکړه هغې نه بعد بیا ته سرچ کړه کولګیټ هولسیلرز ان یو ای په دې طریقې سره یو یو سپلایر دغه چې دی که نه کوم سپلایرز دي هغه ته وګوره نو دا چې څومره ته زیات کنټیکټ کې او څومره زیات کیورډز ته یوز کې که نه ستا کنټیکټ چې دی هغه سټرونګ وي مضبوط وي نو تا ته به ښه ریزلټ میلاویږي. ٹھیک شو ها دا خو دا طریقه و موږ سره احسان الله ورور چې اول به موږ څه کوو اول موږ پروډکټ چې دی هغه موږ پیدا کوو او د هغې نه بعد موږ د دې سپلایر سره کنټیکټ کوو. صحیح دا طریقه ده. یو د دې نه بعد موږ سره بله طریقه ده دغه کلاس خو دغه کېږي نه زیاتېږي خو نه مطلب زیاتېږي خو در باندې نه بل دغه درته وښیم که نه مطلب دې باندې ته سټاپ کې ته ما ته ووایې که نه یې پوهې بیا دې په دې پوه او بیا استاد هم کلاس خو ډېر زیات شو چې په همدغې پوه شو که نه اوس ته ما ووایې کوم ځای کې راغی چې دا خو درته کلیر کړم دا راته ووایې
په کوم ځای باندې پوه نه شو ته ما ته ووایه چې زه مطلب تاسو پوه عبید استاد زما مین مسله دغه ده کنه دغه امازون باندې چې دا کوم پروډکټ خرڅیږي صحیح ده. او ما په امازون کې مطلب یو پروډکټ دا یا یو کولګیټ د ما راخوښ کو چې یاره دغه کولګیټ مطلب زه غواړم په امازون یې خرڅ کړم کنه. او صحیح ده کنه. بالکل زما د کرایټیریا مطابق هم دا نو دغه امازون کې چې دغه کم پرایس ورکړی دا بیا به زه دغه پروډکټ په علی بابا کې ګورم ځان ته مطلب د پروفیټ لپاره کنه سپلایر سره به ګورم ګوره چې دا زه وخت او زه په امازون خرڅ کوم. ګوره احسان الله ورور اوس د زه پوی فوم کنه ته په دې کې کنفیوز چې دا پروفیټ به ما ته څنګه معلومیږي. زه دلته او دغه هم کنفیوز یم او بل دا هم کنفیوز یم چې دغه پروډکټ ما په امازون مطلب سرچینګ کړی دی سورس کړی مې دی هانټینګ مې د دې کړی دی. اوس دغه پروډکټ مطلب زه د سپلایر سره کنټیکټ کوم او سپلایر ته وایم چې زما دغه پروډکټ په کار دی تا سره شته که نشته. هغه به مطلب ما سره ما ته ووایي چې دا پروډکټ ما سره شته دی بیا به زه مطلب د وزن وارسه به چک را چک کوم کنه بیا به هغه نظریه ټاکلم کنه. صحیح دا طریقه را کنه دا طریقه را دیک خو څه نشته. ګوره ګوره احسان الله ورور تا چې تا یو پروډکټ چې پیدا کړو چې هر یو برانډ پروډکټ خو تا ته ما دومره پته تا ته ولګېده چې دا پروډکټ په امازون باندې موږ د امازون لپاره پیدا کوو که نه موږ داسې پروډکټ ګورو چې هغه زموږ د کرایټیریا مطابق وي او دا کومه کرایټیریا چې ده موږ سره دام چې ده دا مطلب د امازون لپاره ده صحیح ده که نه مطلب موږ به داسې پروډکټ ګورو چې هغه په امازون باندې ښه خرڅېږي او زموږ دپاره ورکي پروفیټ وي. سکرین شیر شو در سره که نه سکرین شیر شو. لکه مثال دلته چې دی یو پروډکټ دی او بیا د سازو دی آواز اورم دا پروډکټ دی که نه دا احسان الله ورور دا پروډکټ دی دا بالکل مطلب ستاره کرایټیریا مطابق دی مطلب داسې پروډکټ دی چې دا یو ویننګ پروډکټ دی کومه کرایټیریا چې و موږ سره د امازون لپاره هغه ټوله کرایټیریا په دې باندې اپلای کیږي هغه ټول خصوصیات په دې کې موجود دي دومره خو تا ته پته ولګي او بالکل اوس به موږ ګورو که نه چې دغه پروډکټ چې دی دا موږ د دغه نه واخلو د دې سپلایر موږ پیدا کړو نو دغه دې طریقې ته څه وایي سپلایر پیدا کولو ته ویلی شي سورسینګ. سورسینګ صحیح شو د دې به سورس کوو اوس موږ د دې به سورسینګ کوو نو سورسینګ موږ سره ما ته ویل چې دوه طریقې دي یو به موږ برانډ سره ډایرکټ کنټیکټ کوو بل به موږ د برانډ چې کوم سپلایر دی هغې سره به کوو نو ته به صحیح شو بالکل صحیح شو دغه نوم تا کاپي کو او دلته لاړلې ډب سرچ دی کو د ډب برانډ سره چې کنټیکټ کړې نو د ډب چې کوم خپل ویب سایټ دی افیشل هغې ته به ته هغه به اوپن کړي صحیح شو او باغې خو پوه شوم صحیح شو د هغې نه به ته اپروول واخلي یو دا طریقه شو کنټیکټ به ورسره وکړي هغې له به ته ووایې چې دغه پروډکټ زما په کار دی دا ما ته راکړه یو خو دا طریقه صحیح شو. دویمه طریقه دا ده چې ته به د دې سپلایر سره کنټیکټ وکړي چې کوم سپلایر دی د ډب بالکل هغې سره به مونږ کنټیکټ وکړو او هغې ته به مونږ ووایو چې یاره زمونږ دغه پروډکټ چې دی دا زمونږ په کار دی دا مونږ ته راکړه صحیح شو شیټ به تا ته درکړي ته به په هغې کې وګورې پروډکټس به ورکېږي د پروډکټ به ورکېږي خو ته به ډېر احتیاط کوې چې کله ته د سپلایر نه پرچیزنګ کې ته به ګورې چې یاره دا کوم یو دی دلته به ته وګورې چې دا څومره ګرام دی څو ګرامه دی مطلب د دې کلر د دې هر څه ته به وګورې چې بالکل سیم ټو سیم و بالکل یو رنګ یو بس ته به د هغې نه دا پرچیز کړي دا پروډکټ به ترې واخلي او په امازون باندې به یې لوسي هغه سره به شیټ کې وګورې او مدار سره به اب تا د شیټ درکوي شیټ چې راله درکړي په شیټ کې به دا نمبر وي یا بلکې ایسن نمبر وي دې ته وګوره دا ښکاري درته که نه ایسن دا د دې لپاره وي چې یاره امازون سټینډرډ آیډنټیفیکیشن نمبر په دې باندې ته پروډکټ چې دی په امازون کې پیدا کولی شي صحیح شو او یا به هغې کې یو پی سي کوډ وي یو پی سي کوډ به ډله درکړي ورکې به وي هغه هم داسې یو کوډ ورکې وي یا به ایسن وي یا به یو پی سي وي دا دواړه به خامخا یو به ورکې وي په هغې باندې ته چې دلته سرچ کړي به ډایرکټ به راته دا پروډکټ راشي لکه اوس ته د دې دا کوډ سرچ کړي که نه دا نمبر تا ته به ډایرکټ دا پروډکټ راشي بل به په هغې کې پرایس لیکل شوی وي لکه دلته دا په څو دی په $20 دی نو دا چې کله ته د سپلایر نه اخلي نو هغې کېدای شي هلته په $50 وي هلته په $15 وي بیا راته زه بله طریقه ښیم امازون کې دا په 20 دی مطلب که نه دې کې په 20 دی هغې سره به ارزانه میلاویږي سپلایر سره بالکل په
خو زه هغه درته اوس کنفیوز کېږي، ته به داسې وکړي که نه. اوس د کوم ځای کې ستا کنفیوژن دی، په کوم ځای کې ته مشکل دی درته؟ نه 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 اوس بس کنفیوژن زما همدغه و ما چې یاره دا پروډکټ ما په امازون باندې هانټینګ کړ لکه همدغه ډب چې دی ما هانټینګ کړ. اوس مطلب دا زه سپلایر سره دې کنټیکټ کوم چې زما دغه پروډکټ په کار دی. نو هغه به بیا ما ته مطلب ما ته اوس ویل چې شیټ به درکړي که نه، شیټ کې به مطلب د دې دا نمبر یې ایس نمبر یې بیا به ته هغه چک کې او د دې هر څه به بیا ورسره میچنګ ګوري چې برابر و، بس بیا به ورسره ریټ کې. بس ته داسې وکړه که نه، اوس ډېر نه کنفیوز کوم. بل کلاس کې به موږ داسې وکړو چې په بل کلاس کې به موږ اول سپلایر پیدا کوو او بیا به هغې سره پروډکټ ګورو. دا طریقه به ورکې زده کوو. دویم به ورکې موږ دا طریقه صحیح. زده کوو چې صحیح شو، پروفیټ به ورکې موږ ګورو چې یاره دا پروډکټ صحیح ده، دا پروډکټ خو زموږ د کرایټیریا مطابق دی او سپلایر موږ ته اپروول هم راکړو. اوس چې موږ زموږ ګټه ورکې شته او که نه، موږ ته پکې څه پاتې کېږي او که نه، دا هم ضروري ده که نه. د ټول نه ضروري خو پکې دا ده چې ته ورکې دغه ده بالکل چې مطلب اوس چې بالکل چې د بالکل. میاشتې 1 لک پروډکټس چې دی هغه خرڅېږي، صحیح شو، او په هغې کې تا ته ګټه نه وي، نو په دا په داسې پروډکټ باندې موږ څه کوو؟ نه ضرور سره دا خو چې مونږ کوم دې لپاره کوو چې یاره پروفیټ او ګټه پکې وکړو. نو موږ به پکې د ټول نه ضروري خبره به دا وي چې موږ به ورکې د ځان لپاره پروفیټ ګټه به ورکې ګورو. بل به موږ داسې کوو چې دا آنلاین کار دی، موږ به بیا دا معلومو چې یاره دا برانډ چې دی یا دا سپلایر چې دی دا خو به موږ سره دوکه نه کوي چې دا صحیح دی مو که نه سکیمر دی. شابه. ها ها بیا ها. به موږ دا طریقه معلومو. دا ټول هر څه چې شابه. کله کلیر شو په دې باندې موږ مطمئن شو صحیح. چې پروډکټ هم صحیح دی، پروفیټ هم پکې شته، سپلایر هم چې دی هغه صحیح. اتنټیک دی، مطلب دوکه موږ سره نه کوي، سکیمر نه دی. بیا به د هغې نه بعد موږ دغه پروډکټ د دې نه پرچیزنګ کوو او دا انوینټري به ترې اخلو، دا به د امازون ویر هاوس ته لیږو او دا به موږ لیست کوو او خرڅوو. بالکل بالکل بس همدغه ان شاء الله زه خیر دا چې ریکارډینګ وګورم زما به ان شاء الله سر خلاص شي له خیره. بس نن درس زمونږ همدا شو بیا استاد چې برانډ سره څنګه کنټیکټ دی، بیا مطلب سپلایر سره د دې ډسټریبیوټر هغه ټول ته ما ته خو درغه ان شاء الله زه ریکارډینګ وګورم. ته به ما ته داسې وکړې که نه ها احسان الله رو چې تا سره څومره پروډکټس دي، برانډډ پروډکټس دي، ټیک شو، ته به داسې وکړې چې ما ته به 10 سپلایر نه دي، 10 سپلایر ته به صحیح. داسې وکړې که نه، د 3 برانډونو 3 برانډ لري، صحیح شو، د 3 برانډونو ما سره لس سپلایرز چې دي هغه په شیټ کې اډ. څنګه به اډ کې؟ لکه مطلب ها لکه مثال دا ډب دی که نه، اوس دا ډب دی ما مطلب ستا خبره برانډ دی ما پیدا کړی. دا تا پیدا کړو، زه تا ته یم د دې سپلایرز ما ته پیدا کړو. شاباش. نو ډب ګوره ډب سپلایرز ان یو ای تا سرچ کو، ٹھیک شو، ګوره دا موږ سره یو سپلایر دی، دا موږ سره بل سپلایر دی، دا موږ سره بل سپلایر دی. ته به شیفټ داسې شیفټ شاباش. دا به ته اوپن کړي، مطلب دا تا اوپن، دا به ډایرکټ اوپن کړي. ما سره به د سپلایر چې کوم ویب سایټ دی هغه ته ما سره ٹھیک ده. دا دی که نه برته ښکاري درته دلته او دا به کافي کې داسې DZ4.com او دا به ځان سره شیټ کې اډ. نو څو به اډ کړي؟ دا به کافي 3 برانډونه دي کافي. او 3 برانډونه دي، د هر یو برانډ به ما سره لس سپلایر چې دي هغه ما سره شیر کړي، ما ته به وښایي. همدغه پاس هغه به درته کومه که دغه که ګوره دا یو سپلایر شو، دا بل سپلایر شو، د دې نه به لس راوالي. دا د ډب شو، د ډب برانډ چې سپلایر دی لس، بیا مطلب کولګیټ خو ته نور برانډز ورته وګوره، صحیح ده. تا سره پروډکټ وي که نه، د هغې نه سپلایر راوباسه ما ته به یې راکړه چې ما ته پته ولګي. بل به ته داسې وکړې چې د هغې کانټیکټ کوشش کوه چې ته ځان په هغې پوه کړې چې یاره کانټیکټ به مو وکړي په برانډ سره. صحیح. ټیک ده، پوه شو دې پورې؟ صحیح دی ان شاء الله دې ځای پورې پوه شوم زه الله به خیر کړي ان شاء الله. بس دې ځای پورې بس هم دی چې بیا پې صحیح ده. کنفیوز کېږم بیا د ستاسو. نه نه بس زه یم نه کنفیوز کوم انشاءالله چې هر څه مسله وکړم بیا ما ته وایه. صحیح دی ان شاء الله صحیح ده. زه دا ریکارډینګ شو کتو له خیره بیا که څه مسله به میسج به زه تاته بیا وکړم. صحیح ده. بالکل صحیح ده انشاءالله. صحیح دا به سره شیر او زه الله دې خوشحاله کړو بیا د استاد الله دې صحت درکړي خدای دې بې درده کړه. خوشحاله ډېره مهرباني. مهرباني. السلام علیکم.
زه ان شاء الله بیا ریکارډینګ ګورم او که څه پرابلم بیا به درته وایم. ما دا پته لږ کنفیوز ها. والله لږ نن درس داسې لږ سخت غوندې و. نه نه صح خو نه دی درته بیا دوباره دې پوه شو ته صحیح ده. الله دې باد لره. اوس به هېڅ مسله به نه وي انشاءالله. دا ډبل هغه به ووهم درېږه چې بیا څه بیا هماغه شیرینګ روان دی نو. دا به سپیک شي خیر دی. دې ته به لږ ویټ وکړي سر لږ سپیک شي. صحیح ده صحیح ده خیر ګلو به شي. بس موږ د عبید استاد هم دغه سپلایر سره کانټیکټ او ډسټریبیوټ سره دغه سره ضرور ده نو برانډ سره به څه کوم. و چې په انډیویجوال اکاونټ باندې ته کار کوې که نه نو بیا چې دی ستا لپاره دغه سره ضروري دی چې ته دغه سره کانټیکټ وکړې. او چې بس همدغه باندې لږ اسانه پوه شو چې دی سره مطلب دا اوس به کانټیکټ کول او دا بس. انشاءالله دې بالکل به پوه شي. دا ستا اواز څنګه سلو کېږي کله تېز شي. اوس به ټیک شي خیر دی. صحیح. اوس ټیک شو आवाज مې. اوس اواز ښه تېز شو. ها صبر وکړه. اوس ټیک دی आवाज مې. سکرین خو نه دی شیر که نه سکرین خو شیر نه دی. اوس بیا سلو شو. आवाज مې اوس صحیح دی. اوس صحیح شو اوس تېز شو. ها داسې به وي که نه احسان الله رول. اوس دې زه پوه زما یو څو خبرې دا واوره کانټیکټ کې څه دي. ګوره اول چې دی دا خو درته صرف ما طریقه وښودله چې ته به برانډ سره کانټیکټ څنګه کوې برانډ که نه صحیح شو. د هغې نه بعد چې دی بیا به ته داسې کوې چې که تا سره چېرته انډیویجوال اکاونټ وي نو ته کوشش کوه چې بیا ته د هغې چې کوم سپلایرز دي ډسټریبیوټرز دي هولسیلر دي ته هغې سره کانټیکټ کوه. ٹھیک شو. هغې سره چې ته کانټیکټ کې یو به هغې کې دا خبرې چې ته به کوشش کې چې ته داسې ټایم کې کانټیکټ کې چې هغه اویلیبل وي چې تا ته ریسپانس درکړي چې صحیح ټایم وي. ته به کوم ټایم کې اویلیبل لکه ما تا ته وویل چېرې د هغوی تقریبا چې د سهار اتو نه یا چې د سهار اتو نه تر شپږو پورې ته دې سره کانټیکټ کې یا اوو پورې مازدیګر ماښامه پورې یا نو دا صحیح ټایم دې منځ کې دا به تا ته ښه ریسپانس ده. یو اي کې که ته یو اس اے کې کښې نو د هغوی بیا خپل ټایم دی د هر یو دغه چې وي خپل ټایم وي که نه فرق په دې طریقې سره به یې ته کې. بل درته ما دا خبره وکړه په دې کې چې یاره ته به داسې کې چې کله ته په امازون باندې پروډکټ وګورې نو ته به د هغې نه بعد به دویم کار ستا دا وي چې مطلب سپلایر تا ته اپروول درکړي برانډ یا مطلب ډسټریبیوټر ته به داسې کې که نه چې ستا چې کوم پروډکټ دی او سپلایر سره چې کوم پروډکټ دی چې ته هغه سره میچ کې چې وایي ګورې چې یو شی وي. دا تا ته ما مخکې مې ویلي اوس ځکه چې داسې نه چې یاره په امازون باندې یو پروډکټ وي او ته د سپلایر نه بل پروډکټ واخلې ته یې په هماغې دغه باندې واخلې چې یاره دا سیم پروډکټ دی او ته به یې چې مطلب ما نه به دا مطلب د دې سیل به م ښه وي او دا زما د کرایټیریا مطابق دی نو که هغې کې بیا معمولي مسله دا تا ته به ډېره غټه مسله جوړه شي. استاد د یو سوال دی دغه پروډکټ چې ما په امازون باندې مطلب هانټینګ پیدا مې کړی کرایټیریا مطابق هغه پروډکټ به زه هولسیلر سره ګورم که نه اول به هولسیلر نه ما پروډکټ ګورم بیا به په امازون ګورم. خو راځه دې اوس پرې کوم یو منټ لکه امازون باندې تا پروډکټ وکتو که نه په امازون هغه پیدا دی کو هانټینګ دی وکړو ستا کرایټیریا مطابق کو چې دا پروډکټ به زه مطلب سپلایر نه اوس چې تا د سپلایر ویل چې زه تا ته پروډکټ در کوم همدا د برانډ مطلب د کولګیټ پروډکټ دی که نه او ته د دې سپلایر ته ورغلې یا سپلایر دی او یا مطلب یا د دې دا برانډ دی او یا چې دی دغه دی ډسټریبیوټر دی د برانډ چې هر یو دی صحیح ده. خو چې ته هغې ته ورشي خو یو خبره ته زما په یاد ساته که نه احسان الله رول دا ته ډېره ټیکنیکل خبره کوم چې ته کله یو پروډکټ ته وکته د کولګیټ پروډکټ دی او هغه ته څه وکړو
برانډ سره دې پیدا کو، برانډ نه دې اپروول واخیستو، نو بیا مطلب داسې به ویم چې 80% چانس دی چې همدا پروډکټ دی برانډ سره به وي که آوټ اف سټاک نه وي. سکرین هم شیر شو که نه؟ ها سکرین شیر شو وګوره. شش اوس دې زه پوه کوم. ها یو څو خبرې دي دا ډېر زیات ضروري دي، دا ذهن کې کښېنوه ښه. ها دا ها به درته څوک ونه کړي. اوس درته زه وایم، اوس دې زه ډېر په اسانه سره پوه شوم. دا ورکه ریکارډینګ زما او کنه چې دا سه آسان نه پوښ او ریکارډینګ سټارټ دی. اوس دې زه پوه کوم. ګوره ښه، به استاد اوري आवाज اورم زما आवाज هلو هلو आवाज مې اوري احسان الله رو. اواز لږ سلو دی ها اورم ها اوس دې زه پوه کوم. ها اورم ها عبید استاد ها یو من ها لکه مثال زه تا ته در کوم یم. नेट लग स्लो रे पता नहीं लगी चलाओ. ته به داسې کې که نه احسان الله ورور زه دې داسې کوی کوم زباني لکه فار ایگزامپل یو پروډکټ چې تا پیدا کو که نه ساره کرایټیریا مطابق دی اوري یو پروډکټ چې تا پیدا کو په امازون باندې تا ها په امازون باندې تا وکړو ٹھیک شو چې په امازون باندې دی وکړو اوس ته لاړلې ته غواړې چې د دې پروډکټ سپلایر ماته پیدا شي صحیح شو ته غواړې چې د دې پروډکټ سپلایر ماته پیدا شي نو کته چېرته ډایرکټ برانډ سره کانټیکټ وکړي نو 80% چانس دی چې همدغه سیم پروډکټ چې دی دا به برانډ سره وي که آوټ اف سټاک نه وي دا پروډکټ دا به برانډ سره وي خامخا به ورسره وي ټیک شو ځکه چې برانډ دا په خپله جوړی دا د برانډ د دې مالک دی دا مینوفیکچر دی ټیک شو خو چې کله ته سپلایر سره کانټیکټ کې نو ته به بیا په هغې کې ډېر زیات احتیاط کې څنګه به کې ته به ګورې چې یاره د دې پروډکټ دپاره تا کانټیکټ وکړو سپلایر سره نو ته به داسې وکړې چې یاره دغه به وکړي میچ کې به میچنګ به کې چې کوم په امازون باندې دي د هغې وزن د هغې کلر د هغې هر څه به